बचे। मामा आपका मिश्रा तारे डेर वक्त न गोरम दिलता तेरे दी कब्रिस्तान खिदमत की दस सौ वजह रा इस तो समाज जरूर न माफी गाड़ी वजह बेवारा नन्न पिंजर काला मख के حساب کتاب کا بیرا نہ پاتے شو ہا ہا زدم چې دل راوالم ور څه زر راوالم له دې بس سو کم نه غریب کئ یا الله دا ګرمي والے ختمی گی چې مون ختم اوه خدای ګناه نه ګو یو ګرمی دا ایو دی بیزله والا بد حالا غشیر شابا کنا کپه درولا ها وقت دا کپه هرشیا دی کپه سر را ترایا چو چو پسه که رازی نو فرمانی بی پینزه کپه روڑا ما خود در سانگی ترول لگ جامعه گندلی دی فاقی مال پیسی نی دی را کردی که پیسی را کرده ویرالنو کپی بولا ما غشتی وی کاش برو دا خلق دری تیما نوی جامعه چی ویو مونگیو چی در اوٹه در رکم نلگی شکر و باسا چی دی نوی نوی کپری خلی او زیور لگندم نو پا دی که زمون گریسا کروان دی خواه تا دا کور خیال ساتا زمزمان چی سریزا کو گتم تیک دا اللہ پامان اللہ پامان السلام علیکم وعلیکم السلام بخیر میں کیا سنگے نہیں چلے یار دیس نو تو گورا مسلمان لا خود سر تنا کار تو گورا دل خپل ظلم لا خیال تا تک نہ دل بندا دا سودا بتا من مزی گر روڑی وا نہیں کیا رورا چی دی غریب تو گورو دی خپل زان تو گورو نو دا کو نہ غریبم سنگ بلی سلطان ما تو سم ساغ زول وا خیال تے تا بل زان سونا خیال ساتا وہ نہیں کیا رورا ما خویل چه زمان دا اجوان با طول داسی تیر شی اللہ می دے پلارو بخی آمین اچی پاکو رسی دو کنا نو طول برکتونی ازان سر یاور او زخو بیادار سو دخپل زوی فرمان دا پارکو چی سنگ مال پلار خوشحالی را کردی دی کنا نو زویم چی زم داسی زوی لخوشحالی ورکم آن پلار وی چه زمان بچی خشتا جون تیر شی نیکیا رو را گب خوڑیر خوندو کن خزا تو دا سودا والا او پرونه پیسی را که زنور و دکانداران و لورزم غیلم مال ورم پیسی را که چه غماشیم لپی کتابو نیو سن مهربانی مهربانی سلام علیکم بلی بچی اسکول نه په وخت راغلی ولې چټی شو سو نو موري تبا می وا استاد یې را لمی می چټی راک بچی ستا خوري را تبا دا راځه کین چې زه تاره دا وې در کما نو موري دا وې تر کا دا ځن بچی ته دا وې نه پس پدل کیر پوخ کم او کیر بدل در کم ها تکین دا وې در روړم
اے روڑا دا ماشومان مال لکرار کا ہسی ما تنگئی تان تنگئی نور بسوک تنگئی زکا چستا زغن تی خلق و بجرو کی گڑا گانے کئی دا ما تا پا پیدا زلولی تی چی تا پاپڑ خرسی تا ما پوری نخاندی تا تا رب تخلیق پوری خاندی او زب دی دنیا تا پخپل مرزی نیم راغلی چی کم رب تا پیدا کری آغا رب زم پیدا کریم ستاسو تا نفرت پا وجہ زمون پشانتی معصوم خلق پا غلط لارو لار شی خو زا آغا شانتی نیم زب خپل حلال مزدوری کم خو آغا ورز نیاریگا چی کم ورز بان ستاسو کور کی زمون پشانتی خلق پیدا شی ډیره د افسوس خبره ده چې یو سړی خپله حق حلاله مزدوري کوي او تاسو دا غواړئ چې دې واپس دغه بېعزتۍ ځای ته لاړ شي د الله د قهر ویریږه مړه زه دا مشره ده مړه ته ما سره د دې جړاګانو په سر باندې بحثونه کوي ښه دی شه لوخه مې وایي چې دا مخ در باندې سور کړم د مشر او د کشر ادب در کې نشته که دا یې جړا دی که نه نو خپله حلاله مزدوري کوي ځه راځه راځه بلاله مخکې شه پته نه لګېږي یا الله خیر وکړې ربا ګوره بلاله د دې خلکو خبرو پسې مزه دا خلک خلکو پسې څه څه نه وایي په دې مطمه بېله خپله مزدوري کوه سلطان خان اروره زه د دنیا ته خلکو پروا نه ساتم زمون خلکو پر خو ټوله دنیا خاندي زه د خلکو ته خنداګانو پروا نه ساتم زه به خپل حلاله مزدوري کوم آفرین زبا د تا نه دغه امیدو خدا داسې کار کو زه چې ځو ورندار به م پتمی او فرمان به م پتمی نه نه زه تا سره نن نشم تلی ولې چې زه به نن مرکز ته ځم نن شبې جمعه ده اوهو وګوره دې خواره مزدوري موږ نه ورڅخه تا کړي ولاړو خو زمام غواړي چې در سره لاړ شم خو بس نن زما طبیعت خراب دی که الله ته منظوره وکړه نو انشاءالله چې بلې جمعې شپې لپاره به تا سره ځم لازمي به دی که نه بالکل تا سره زما وعده ده ځه ځه د الله په امان الله دې په خیر ورسوي ڈاکٹر پتہ ڈاکٹر دے اگر ما خام راضی خط دا سے کارو کا تو درہ کاوہ پکھا کا زو ارزم چھ ڈبل روٹے والا روڑم چھ کاوے سر رو خوری سوار شاہ ڈاکٹر صاحب
ډاکټر صاحب څه چلو کا زما د خدای په خدای کې ڈاکٹر صاحب خبکی گا کاکا اللہ بخیر ذرا دوائیں لکھم دے ذرا ٹھیک ٹھاک سلطان شو زخو اس پخپل راغم او تو سلطان کورتا ور روانیم خا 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 سلطان لما مال اڑ کڑیو زما مال روڑے کنا روڑے نیازلی دی پاپڑ کی خودی سپکار ندی دا مال زما دکان کے تمرا پوتے مگر کان دان خوئی تبس یو سابا بڑ بسی دام لا زانتا دکاندار وی پاپڑ خرسولی نشی او پاپڑ میں مگی خوری زانتا گونے سنگا مگا دا مگی پاپڑ واخ لئی پاپڑو پاپڑ واخ لئی پاپڑو مانا بچے دے دا ہوئی سر اپے بلکل ٹھیک شے او زم چی سکول نا تالا یا دو روزی چھٹی رہا سلطان آغا نیازلی دکاندار سر پلار کے ملاو شو او تا پاپڑو اڈر را کر دے رازا چے مارکیٹ تلار شو چے اڈر والا رو رو ننا بلال نن میں کار تا زڑا نکی دا فرمانو ماغا سے تبا دا اڈو کمی گی نا اللہ بخیر کی چے تا کال لنزی تا کور خرچہ بسو پورا کئی دا خبر خود سی دا خو مو پری دا او تا اللہ نام واخلا دادا چی مزدوری تو اسو لگی ڈیر پیسی خوبا دی لاس تراشی کنا خخا خوخا مینا سخو ایم یا ول دی فرمان لگا چوٹی والو بیا با دوارا مزدوری للاشو رازا خوخا مینا نورا لازا دادا سا دا سوے دادا تبا لاؤ سکو نیڈک شوے ڈاکٹر سیب یہ اور اس ٹکی اب بل اور ازتا بھائی ستا سو پتے سے بل ڈاکٹر ناستو پورا یو کال میں ورا راوستو او سپوری دادا تبا ٹھیک نشو دا خوڑی رضا خطری خبر دادا ما تمخ کیوں لنے ڈاکٹر صاحب دادا دی بیمارے مانا حف سے گیر کری دی گینی تاسو تبا میں میلیو تاسو تبا میں میلیو بچے دے تا بین علاوہ تا تا نور سے تکلیف دی بچے ڈاکٹر صاحب تو آئے
ته خار ډاکټر له بوزا ور دې پخپل ډاکټر نه دی چې تاسو وچ دې دا خار ډاکټر له بوزا تاسو برو فرمان ډاکټر ته ویل چې زما په سینا او زما په ګس لاس باندې دړ راځي نو خار ته ولې لګي ا ډاکټر وای چې د زړونو ډاکټران په خار کې دي دا با غیلا بوزي زما فرمان خو لا وړکی دی د څنګه دړ بیمار کې دي شي ته غم کوه تو سلام کا سبب ان شاء الله سبب خر تا بوزو سړی معاملہ گیڑی ہے پیسے جمع کڑی چ خر تزی اخ پیسے بدل در کر چ سبا دزوی چ سبا دزوی پی خیر علاج ہوش خیر علاج بھی ہوش خراب تھی ہاں زو تاسو ته یو څو ټیسټونه لیکم پدې کې ایکو ای سی جی او څه ضروری ټیسټونه دي د دې رپورت به صبر راځي او دا ټیسټونه به تاسو بهر نه کوي چې کله د دې ټیسټونه رپورت راشي دا ټیسټونه تیار شي هغه نه پس به بیا موږ ماشوم ته علاج ورکړو کامران دا ولا بچو دي بیمارانو ته دا ټیسټونه بهر نه Thank you.
سلطانہ ڈاکٹر سو وین ہاں بس ٹیسٹڈے ہو شو دوا کو چھ خدے پاک صفا ہو کھیجی کینے کینے خوری دیر قابل ڈاکٹر دے تاس دے فرمان بد دے الہ سر ٹک ٹاک شی بلال رورا اللہ تے خلا بخت ورگا موری دا لاس میں دیر جڑکی فرمان بچے تے ٹیسٹ پارے تی وینو کھیلا زک دڑکئی ٹھیک بچی بچے ٹھیک بچی سمجھیا پے درد نو پستر دے سمجھر تا پیر زوش یا اللہ سبا دا بچے جگ جوڑ کے سبا بجولے کی خیر بچے صفا ہوا یا تاج محل
ڈاکٹر وای ڈاکٹر سوای ڈاکٹر وای چی ڈاکٹر سوای ڈاکٹر وای چی ستاسو دز می پزړکی ها ستاسو دز می پزړکی سوری هره پلی اوخ کی اوچه کا زموریو اتا یو مور تا بیچی اوخ کی اوچه کا زما دزوی پڑکی سری دے اتا ما تا بیچی اوخ کی اوچه کا اتا سنگا پلارے سنگا پلارے لاج بارو ڈاکٹر ہوئی جس ناسو دزوی لاج باوشی پدے باندے دے باندھا گوئی جو پورا سلوے اخلاک روپے لگی سلوے اخلاکا تم رڈی روپے بموں گا تو کم سے لپی دا کرو سلطانا تو یوں کارو کا تو دا کور خرس کا او دا کور یو شی خرس کا او زمان دزی جن بچ کا زبادہ جو علاج بھی ہوگا وہ داکور داکور خوستا دا ہر سائی زدر طبی جو زبادہ جو جن بچ گا مینہ دیکھو مینہ دیکھو بازا جو زبادہ جو جن بچ گا داکور یا شیخ ارز گا او زبادہ جو علاج بھی ہوگا علاج بھی ہوگا تغم کو تاج بھرو زب زبان اخبر دان فرض کم زبان اخبر دان بارا تغبر دان فرض کم خوشت زبان اخبر علاج کو زبان اخبر دان زبان اخبر دان سلطان اروڑا کو پچھل دیر زر روپے دی گزارا کی خوزہ بیدہ لگر اور مخر سوا در پا در بگر سے ستا ڈیرا میرا بانی زما پچھل دیر شو زر روپانے کار نکی زما پا کور کی بیماری دا بس دا کور را لخرس کا دا بستا پا ماں غٹے سائنی اور خو ستا پا نوم لے گا نا سفہ برا تر خو پکی نشتا کنا نا اس لانجم نشتا انتقال زما کور والا بس دے زبا کوشش کو ماں چھ دا کور دا تا پخ قیمت خرص کن خو دا میں اثر لوز دے چھ تا نو با کمیشن نا ستا دیرا میرا بانی دیرا دیرا میرا بانی اللہ دے در سر خوب گی تراغلی آو زراغا کور خرش شو نا بٹے والا وچی و دور از انتظار ہوگا تا با ارتا ویلیو کرنا چه زمان مجبوری دا زمان زوی نا جوڑا دی تاج بارو زمان دا قسمت تا بارو چا سر پیسی نیشتا چه هر زی چه هر زی زمان دا زوی جن بچ کا گرینو گرینو اللہ دینے کی تا غم مکوا تو سا لوکا اللہ با ارسخ کی
الله دې زموږ چولې کې خیر واچي. څنګه حوصله وکړم زما زوی؟ که هر څه زه به د خپل زوی ژوند بچ کوم، زه به ځای په ځای خیر غواړم، خو زه به زوی مرګ له ورنه کوم، مرګ له ورنه کوم. الله زما بچی مروخ کی، زما بچی لم صحت ور کی، چا غم دا سی لوبی کی لکه چې دا ما شومانان لوبی کی. یا الله ته دې لوی بچای، لوی بچای خدای. اے بچو دیکھو راشی، راشی دیکھو. شاباش شاباش. ہاں پاپا پڑو خری والے ماں میں سر ہوتی سی نہیں تھا. اچھا ماں تا سن کنے پیسے ہوتی دونی سے دونی سا تو بس صرف تا سو دوا ہو گئی کہ اللہ پاک نماز بھی جوڑ کی زکه چې الله پاک د ماشومانو دوا کپلای شابهی وره کدر کوم تا نمبر شابهی دوا وکي دوا وکي دوا وکي شابهی دلم ور کوم دلم ور شابهی دوا وکي. آمین. خاله بچی زی زی خپل لوبه کوي زی زی اے اللہ تو خدا دے معشومانو دوا قبول کی، نماز بھی روح کی، نماز بھی روح کی خدایا، نماز بھی روح کی خدایا. سلطان استا پکور کی دس آپ تش کا ڈر دے آگے کو کتا رہتا پیسے در کے سر دسم کے در کے بالکل ٹھیک ہوئے زما کور خواسم کا انڈر دے گورا اب ہم وقت سن لگا گئی چلو رسم چلو رسی کم از کم ہی میاش ٹیم کو بیرا کھڑے ہو اب بیانن سبا دا کرے کورو نا چرتا دی دا شلو رزا ٹیم خود اللہ ما واقش دا خان بس ٹھیک دا مونگ لے پیسی را کا مونگ بزان لے کورو دو سلطان رونا دابر خو تاله دی او فرمان او خور می چرته تلی دا یار زه خو ته نیم خبر چې کوم خواته دی
بس من خواه خدی را روانده ارمانه بچه مرده چرتا تلیا ډاکټر صاحب زما مور او پلار ډیر غریبانان دي سما د علاج لپاره خپل کور هم خرڅ کو ډاکټر صاحب زما تعلیم سره ډیر زیات شوق دی د خدای لپاره زموږ مدد وکړه زه تا ته سوال کوم سو کیتا زس کا سمیر سمیر ما نہ سواڑے تا سرسلی چما تا بیرا کی نو اسرے دولت تے چے چا سر دولت وی ہے سرار سشتا خدا دولت ما ستا سکون برباد کی دل تو کو تا غلط شوی دولت سرا سکون بربادی گی نا سکون جوڑی گی واغا غا دولت بھی چاچے پک پلو مرتو گھٹلے گی تا خود یہ غریب پکور بانی ڈاکا چھولی دا تا زمان زمیر نشکی دلے کتا چرے زمان زمیر بے کنا چکم ٹیم زد نو کرے پا ستار پا در کر دے تلب اخل کو را تا دیکی را کولے تا غا ٹیم چرتا بھی ہاں اس پر زب پدر پیسو باندی دخپل مرزائی نو کریا خلم دخپل مرزائی دار خان کو بسکی چاچی دخپل بچی دی علاج دا پارا پل حرس تا خرس کو دادا غید و مسئلہ دا زمانا ماوز پرید جزا را مکمہ مجھے تا سو پوری دی آغا خان کو تا پیسی نہیں ور کری تبا رانا بس اکن بدنشی
راځه بچي. بیا مې ډاکټر نه بچي ډاکټر لدې نه بوزم چکر لدې بوزم راځه ته خو راځه که نه. خلق بسکیف چاچه تخبل بچه دیلار دپاره خدا ستا خرس کما.
سلطانہ نه ما خوری داریم ندی با کس که پیزی نشتا تاسوه تو گوره بلده بودی خی ما دول با کس چار کو پیزی هرگی نشتا پیزی نشتا نو خوار کو دو شد نباشو خاجی یاد خویدی کنه روان توال دمار رو واده ده روطیل بخواه مخواه را دی آوو ولی نخواه مخواه و دردم تو داو زمو خپل واده ده خوطی و خارو کم دیش بیسی دلدر دادا فایل درسویدو سلوکا کینا الله بخیر کی خدا را تو غلط تاسو د کور سوړی دی سیب غل زمان د کور ټول خوشالیان او زمان ما شوز به ژوند یوړو ژوند یوړو سیب ما چې د ما شوز وی د اپریشن نه بارا سوره پیسې را باندې کړی وی هغه ظالم غل ټول یوړو مولا دے دا غل تبو برباد کی سیب خودے دے دے تبو برباد کی ما دا خپل زوی علاج دا پارا خپل کور خرد کو ڈاکٹر ما دے بے جستا دا زوی پاپریشن بس سرویخ لکو روپے لگی زتا دا مینت کم سیب چی ما سر مدد تو کئی او دا غلو نہیں سی کلی زماز میں ما زماز میں ما مرسی نہیں کاکا پریشان کیگا ماں خپا کیگا ماں رازا چیزو دا مکو گرو ستارا پورٹ پزو پخپلے لکم تاج بارو تاسو دا سے کارو کئی چی لگا پردو کئی آگئی سیچو سے دن نرازی بلال بلال دا بلال سوک دے دا جی دے مورا بے پلارا دے مونگو لے دے خپل کور کی زیور کرے دے او ما ور ترور ویلی دی بیا خوبا دے بلال سر ملاوی دل پکاری اللہ
اغل له چار اغل نه واستې کې پاک پروردگار ته خوشاله مستوري کې منه یا الله چې څنګه مونږه داسې بیمار پروتې یا الله ته په خپل بچو درد دې په خپل بچو یو درد دې سلطان رلو پتاړه کې رپورٹ کړې دې کنه او رپورٹ هم کړې نه ایسی چو سے وہی چی منگ بغل دیر سر گرفتار کو دیر سر دا سوے داگی دا کون نغلاو شو آو در دیر پیم ڈاکر سے دا سلطان دا کون نغلاو شو منگ چی کمی پیسی پا چندو بانے راہن بکڑے گے آغا دا غل ٹول پیسی ہوڑے اللہ دا غل تبو برباد کی اللہ دا غل پکور کی مڑیو کی سنگے چی دا معشوم دا ناس پیسی ہوڑے اللہ پاک دا غل پکور کی مڑیو کی دا غل دیر زیاد ظلمو شو ڈاکٹر صاحب تو سلطان خزے تخپل تثبیت علاج تخاطر تو جماعتن مخت تخیرون ہو گختو زکاتون ہو گختو جدما تثبیت علاج ہوشی او تاغا پریشن ہوشی اغلا غٹوڑ پیسے زان تر یوڑے ڈاکٹر صاحب اس بدے معشوم آپریشن نشی کے دے کینی دا معشوم با اس مرشی مر بشی دا معشوم اس ڈاکٹر صاحب بد نظر گوری زمان بے فیدی دے ڈاکٹر سے تا تا سوال کو چتا ماشم جون بنتا تا تا سوال کو چتا ماشم جون بچ بیا راغلی آو زدا تا بیا را زما بکور کی ضرورت یو شی نشتا نن ما تا نصیحت نہ کی پدے پیسو بانی صرف زما حق دے زما جیسا پدے بانی آر سکو تسو گے جتے مانے تا پوس کے وزت آتا ہم چیزا با پیسی اگر غریبانان تا واپس ورکا لاغی پا خیرو کے زان مرا والا یہ انجام بدے دیر خراب ہوئی دا انجام نا ما میرا وا تا بزرگ پن ٹائم دے کے ما بانستا یا خبر ہم اثر نہ کئی مزا دے ما تا کہ لکھون دیکھ ساسم نشتا آپ کو واجہ خوب آگے قربانی قیامت راو آگا معشوم آگا معشوم دخپل مور پا مخ کی مری داگے مور در رڑا خیال ساتا کمانگم دیر ساکھ وقت دیر شوی زما دا مورم در زڑا دیر ارمانو نو و دے ظالم دنیا زما دا مور دا ارمانو نو قدر و نو نزد چا دا مور دا ارمانو نو قدر سنگو کم گورا دیو خیم سانے دیر خیستہ زوانی دیدا زنا واڑا چتر دو زخ کو مستر ہا بیسی اگی تو ورکا پورا دینا بیو روپے نو خرچ کے تتا تا مینا مینا در تا کو زما سکون نور ما برباد ہوا ما برباد ہوا زما سکون ناظم سے ستاسو رو ٹیلیفون ضرورت ہم نو جمشید نے خالی پشک کے روستے رہے عزیز فریدہ مرتا میرا بانی اوکے اللہ پامل ہاں نتاغ بلالی آو جی زمانو بلال ہے فرمت لارا دخل سا پتہ ہو لگی دا دخل خو سا پتہ ہونے لگی دا خو منسرہ دا گونڈی نے جی سے آو اگر آتاوی جی پولس والا بلال بوتلو آگا ہے والے بوتلو پولیس والا دا گنی چی دا اغلا بلال کرے دا آو سبرو مامیم دا خبر اکولا چی بلال خوب ستا تا مور راوڑے ندی کی دیشی دا اغلا
هم بلال کړی وی تاجبارو ستاره سوی چې دا غلا بلال کولې شي نه نه سماج روی چې دا غلا به بلال نی کړی الله دې وکړي چې ستا د زړه دا خبره رښتیا وي او کچری دا غلا بلال کړی نو بیا به څوکم په چا اعتبار نه کوي څوکم د سلطان د کور نه چې کمې روپۍ پټې شوې دي د هغې صرف درو تنانو ته پته ده یو پراپرټۍ والا دی یو سلطان پخپله دی او یو تی همداسې ده که نه او خانجي پراپرټۍ والا زما مخامخ سلطان ته دا ټولې پیسې ورکړي نو د دې مطلب دا دی چې په تاسو درو واڼو کې یو تن دې غل سره میلاو دی خانجي دا تاسو څنګه خبرې کوئ زه او سلطان مونږ غل سره میلاویږو او مونږ به خپل کور نه غلا کوو د دې مطلب دا دی چې دا پراپرټۍ والا دې غل سره میلاو دی نه خانجي ما خو داسې نه دی ویلی په کومه شپه چې دا غلا کېده په هغه شپه ته چېرته وې خانجي ټولې علاقې ته پته ده چې په دې شپه زه شپ جمعې لازم دا خو ډېره ښه خبره ده خو تا راته وویل چې ته نن ټوله ورځ چېرته وې ښار ته تللی وم هغه ډاکټر لا د څه لپاره خانجي ا ډاکټر له زه دې لپاره تللی وم چې ما ورته ویل که سلطان ته کور نه غلا وشوه اوس هغه سره یو روپۍ هم نشته ته دې ماشوم اپرېشن وکړه دعا کوه چې ستا دا خبرې ټولې رښتیا وي خو په دې کې دې یو خبره هم دروغ وګڼه نو تا ته پته نشته چې غل سره مونږ څه کوو خانجي دته سلطان ته زوی ته خاطره دا خپله ټوله وینه خرڅول شم خو تا هغه ته کور نه غلا نشم کولی چې تر څو پورې دا کیس ختم شوی نه نو ته به د کلي نه بار نه وځې ته اوس تلی شې په دې سړي باندې به نظر ساتې ښه
شیطان ته خفیم. یو یې تدوی په زړه کې سوری دی او بل ته کور نغلا وشوه. یار د هغه پریشانی خو ته ختمولی شي که نه؟ زه به یې ولې څنګه ختمه کړم؟ د هغه په زوی باندې خو څلوېښت لکه روپۍ لګي او ما غریب سره څه دي؟ یو سایکل دی، آ سایکل مې بله خرڅ کړو. زه تا پسې ګورو رالېږلی. ګورو؟ کم ګورو؟ کم چې ستاسو په رنګ د اجړاګانو مشر وي. څه؟ زه تاته اجړا ښکارم؟ نور په ګوته نه پټېږي، تا ته به ځان نر ښکاري، خو د ټولې دنیا په نظر کې ته یو اجړا یې. او ګورو ډېرې ښه پیسې ورکوي او ما ورسره ستا خبره کړې م ده. نه زه اجړا نه یم، زه هغه ماحول ته تلل نه غواړم. ما خپل مور پلار سره لوس کړی دی او زه ته خپل مور پلار لوس نشم ماتولی، نشم ماتولی. نو بیا دا دمکه روح کې مه تویوه، او په دې پاپړو کې د سلطان د زوی اپریشن نه کیږي. دا څلوېښت لکه روپۍ تا ته څه ګپ ښکاري سر؟ تیار کم استاد سے تب درشم پیسے تیاری ساتا پیسے ڈیرے بڑا یا اللہ خان اولاد خراب تراب کی تباہ و برباد کی د دې خل د لاسه خو مونږ ته ډېره مسله جوړه شوه. پراپرټي والا راغلی او وایي چې په هفته کې دن مونږ ته دا کور خالی کړي. یا الله ته زمونږ د خوشحالو کو. داغلا چرتا دی بلال نہیں کڑے بلال دا سی نشی کوئی بلال ہو جو سمر مزدوری مکی اخپلی مزدوری او خواره په پیسو زمان زویل دویانی روی مشرا خپکی گا ما مونگ خپل تنان خواره کردی دی دیر زر با مونگ داغل گرفتار کو. سیر دا خو با دیر خوب کی چی داغل گرفتار کی ولی چی پا دی کور کی زمون دیر لگی و رزی پاتی شو او ننم پرا پتے والا را گلیو چی دا کور خالی کی. مشرا دوم روز خومی نشتا چستا دا بچی دا پریشن خرچه زا پزانو منو و دوم رضا تا سر کولشم چی دا دی میاش تنخواه بزا تا تا درکم. مشرا زما درون خو پدی افتا که وادو شو خوزر ایک شان دی کرزداری ما زبا پدی تنخواه که تالا نیم تنخواه درکم. دیرا میرا مانی سیم دیرا میرا مانی اللہ ری تاسو دوارو سر دیر خو مارا جارو را غشبتان سر دی سو کن دا دوا کوا چی دا کرای کور ورطا میلوم شو اغلا خو ما پینزل کنو پیدا بل نراغشتی
هغه چې زما نغلاو شو اوس دا بل غم زما پسند یاره دا نغلا خبره خو صحیح ده ټول کلی وایي چې د سلطان له کور نه راشه بلاله بچی ستاسو مور او پلار دار مانو چې خدای دې موږ نه کومه بچی راکی خو هغه تاسو پتاوا چې هغه به د الله په مې ځان کې گیریږي بچی که زما منې کنا په داخله پرې دا ډېر نه لاړشه دې کلی نه ډېر نه لاړشه شرانو خبره رښتیا ده چې د سپیلکه شل کلم په نچکه وزاتې کړه او روی باسي ومکه سي کګي ومکه سي یې جړاوي او یې جړاو خته یې جړاو خته زه د ټیم په چې په خپل د دې کور نه وځه تا د بارا تا د بارا زما په کور کې هیڅ نشتا هیڅ نشتا پاتا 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 وځه پاتا وځه یې جوړه وځه یې جوړه تاسو خدای خپل ته زړه پړاتلو وستو خو زما ته زړه आवाज واولای دی جرایم هی جرایم می جرایم خو ما ته خپل ته مور پلان کا سمونه مات کو تیر افتاد دې نه پارا ما چې پښونو باندې سر خوله کول ستاسو دې فرمان لپاره چې ستاسو فرمان دې زوی علاج شي زما خواتم تاسو په کور کې ځای نشته خو ستاسو زوی فرمان په زړه کې زما ځای شته زه د نه لارم بلاله وروره موږ معاف کړه څنګه چې تا ماته خور ویلې دي او ما تا ترور ویلې دي ته د خپلې خور په سر باندې که ستا مخه چې د نن نه پسمه ته ګډېږې نه او نه به ته به د خپل مور پلار قسمونه ماتې زما ځای به زماځوی وخت د پاک جوړ کی جوړ بشي زماځوی بلاله مونږ ته نه مافي وړ مونږ په غلطه ویا مونږ وکا زموږ زوی ته دوا وکا زموږ زوی ته دوا وکا چې لټی کی مونږ لټی کی تاسو زما مور او پلار زما په وینډو نه یې تاسو ما لا وینې بیا ته مینه راکړه سکندر جان سره کوم دا پیسې نه دي دا تو زوتا خور دے دا جاگے تو واپس ور کوم دګیا نن دې دا بنده سره په دې اړیو غټه دا څه وګڼه دا هیڅ سم نه دي ادا وځه چې څنګه کار یو سم را خپل دې دا ټوکی اوس چې کوم طرف ته زړه بدلېږي اوس چې کوم طرف ته زړه بدلېږي مایا بدر کلا رکی ٹکے گی مایا بدر کلا رکی ٹکے گی جانا رو رہا لا
السلام علیکم سلطانہ رورا. اجی سے پکھرا سلطانہ رورا من د کور پنځتن حج نه روان کچھ کله استاد کور د غلانه خبر شو او استاد زوی د بیماری نه نو پلار می ویل چې من حج نه نزو هم دغه پیسې سلطان رور لور کئ پلار می وای چې سلطان به په دې پیسو د خپل زوی علاج وکړي. اجی صاحب اجی صاحب دا تاسو څه وایې؟ موږ غریبانو لپاره تاسو دومره غټه قرباني ورکړه دومره غټه قرباني الله درسره خوکا اجی صاحب الله درسره خوکا. سکندر ورورا ما دا غلطو کارون نتو باوخ کلا سکندر زو غوارم چې دا پیسې هغه خلکو ته ورکو. تا دا هغه کور لیدلې دی؟ بالکل ما لیدلې ورورا. راضا الله راضا چو Oh,
مل تڑلی وینا یو ضروری اعلان واوری ته سلطان خان زوی په حق ورسېدو نن 15 بجې داغه جنازه ده سلطان خان امیر دا وځه ما کیسه رورا دا بابا معاف کې کنه لاله معقول قابل خونه دي رسپین ګیری الله پاک هم خاطر کړی دا به موږ ما تازه ماپ کړم زیا تازه ماپ کړم زیا ها تازه ماپ کړم زیا زی ماپ کړم زی ماپ کړم پرمانه بچي زی ماپ کړم